آغاز کو ټول نمکې خبر شامل لکې مروت کې د پولیو یو بل کیس مخې ته راغلی. د خیبر پختونخوا د ضلع لکې مروت یونین کونسل د ترخیل د څلورو میاشتو ماشوم کې د پولیو وایرس پخلی شوی دی. په دې تفصیل اخلو د خپل همکار غلام اکبر مروت نه. جی غلام اکبر، پولیو کیس په اړه تفصیل راکړئ. جی نن دا آر ایر ایل لیبارٹری این آئی اے کی اسلام آباد پورا ملک کے درے نو کیسوں تصدیق کرے دے کہ مروت جو کروڑ میں سو مرحوم شامل دے تخیل کرے تعلق تھے تیل کرا دے لکی مروت کے پولیو کے سوش میرا چی دے آج نل سو طرح دے دے اور دا پورا پاکستان کے دوائیم نمبر بانے را جی دے نمک کے بودو دے کے بودو کے سلور سلور وش کی اس نمک کے سرازلے دی آو آگا پورا پورا صبح کے پٹاپ دے اور پترین نمبر کے دے آگا شمالی وزیر انسان دے کے آلتا آتک کے اس نمک کے سرازلے دی نو دا کمہ دے پولیو چاروہ کی دی آگا دا ہوئی کہ دا پیل کے دے شمالی وزیر انسان چے کم مائیگریشن شاہو لکی مروات تا بندو او دی علاقو تا نو دا آگا پولیو ایرس کی دے آگا دے طرف تا منتقل چوئے دی آگے لے وجہ میں بولی بیتنے ایک ایک کرے دا والی دا آئی ڈی پی سیوا بولی کی بیت تا داد کیو او لکی بروت کی ہم راغل ہوا مدی وجہ مانے دا شمالی وجہ دی سان بنو لکی بروت کی دی دا پو طول پاکستان کی او پو صوبہ کی اپ دا غبی دی او سا پوری چکما طول اشمیرہ دے پورا پاکستان کی آگا سلور نوی دے دے سلور نوی کی آتش پیت کیسو نے چکم دیا گا صوبہ خیبر پکتوانا ریپورٹ شوی دی ولی غچ دی تشکیل شو بین سورلس او بلوچستان نا او سا پوری او کیسو نا تردیب شوی دی جی صحیح غلام اکبر مجانا تفصیلات لپارا ٹانگ کے میونسپل کمیٹی ملازمینو تنخواہگان نہ ملاوے دو پذیر پہ احتجاجی توگا ٹی ایم اے آفس تا تالے لگولی اور دوی سیٹی ٹنچین اتر کشمیر چوک پورے احتجاجی ریلی ہم ویسلے ریلی کی سیاسی جماعتوں مشران ہم گڑھن کڑے مظاہرہ کن کو لاسن کے بینر اخستے میں ٹی ایم او اور ٹانگ او ٹی ایم اے اکاؤنٹنٹ خلاف ہی نعرے وہلے مظاہرہ کن کو بیناوا چی منگ پا حکن یہ ٹی ایم او اور ٹی ایم اے اکاؤنٹنٹ ڈاکہ چوبلے امون تدریو میاش تو راسے تنخواہگان دے ملاو شبے چربجے منگا دکاندارانو قرضہ بند کھڑے او مون یو شمر سنجو سرا مخشویو ہڑتال لبجے ٹانگ خار کے صفائی نظام بالکل دنش برابر دے او زائی ولستا سخت بدبوئی لبجے وقت رول گران چبیری